یو زنانه ما به د پیره وړه دا اوس چټلاکه نو ما به د پیره وړه نو کور یې ماته وی پیو کې اوبه ډېرې کړې نو ما ورته وی ترورې ما یې پیو کې دې اوبه ډېرې کړې دي ما ته یې وویل اوبه پلیتې دي څه نو مې زه خو پرې غسل نه کوم او نه پرې اودس کوم چې ته د پاک پلیت خبره کې خو اوبه خو ما کنه کور شته کنه نو ما ته وی هغې به قسم خوړه نو هغې به داسې وی وایي ما خدای واک اوبه مې پکې اچولې یاره چې دی وی نو بس زم ویرېدم ګوره بوډۍ ښځه نه او زه یې ماشوم لوی کړی وم نو چې زه کور ته راغلم مې تاسو وی پیو کې اوبه اچې هغې قسم وخوړه چې ما پیو کې اوبه نه دی اچول وایي دا ټیک وایي وایي دا په پیو کې اوبه نه اچي دا په اوبو کې پې اچي دا لاول بالټی کې اوبه واچي نو بیا په میخه غوا د پاسه لږي اوس د هغې ذهن کې شیطان دا ور اچولې کومه ښځه چې خپل پنځه منځونه کوي د رمضان روجې نیسي د خپل بدن حفاظت کوي د خاوند تابعداري کوي وایي چې د جنت په کومه دروازه ور دننه کېږي ور دننه دي شي تاسو ورشئ په اسلام آباد کې او په لاهور کې وګورئ نو ښځې بربنډې ګرځي نیمې بربنډې زمونږ دا خو الحمدلله په سخ اوړي کې په بړ په پړونو کې سخ اوړي کې پړونو بورقو کې ګرځي د خاوند څونه تابعداري کوي د ټولو مزدورانو او د دیالیمانو چیو ډوډۍ پخوا سار نه غریبه تر ماښامه پورې بېخې وځي د خپل وجود حفاظت ستر پرده الحمدلله بس زنانه دې مهرباني وکړي د بناتو مدرسې کې وي هغې کې داخلې شي چې قرآن زده کړي په صحیح طریقه مونځ زده کړي که نه نو د خپل کور ده چې څوک عالم حافظ په خاندان کې د هغوی نه دې زده کړي نورې زنانه زه او تاسو به هم ظلم ښځو سره نه کوئ ښه زنانه سره ښه سلوک کوئ زنانه وهی مه کنځی مه رټی مه قسم دې زمونږ ستاسو خدمت کوي ډېر خلک دا زنانه دا خاوند دا ښځې ډبی په اړه لاس کې ده چې ستا لور وادي اوسوکې وایي ته خفه کېږې که نه که ستا خور وادي اوسوکې ډبی خفه کېږې که نه نو ته به هم خپله ښځه دا هم د چا لور د چا خور ده که نه ظلم به نه کوې.